السلام علیکم زم ساسرور احتشام دبر ٹی وی سرا ملګرو نن راغلی گلیاړی ته ما او په گلیاړی کې نن یو تاریخي روغه ده چې د 1960 نه شروع شوه دا او در 2019 پورې غرو دښمنیو چلیدل او نن د هغه اخرنی حل چې کوم نن خوغه ده نو ملګرو د زلور خان دی او چې کوم د سید علی خان دی دا غي تر منځ یو بل سره روغه ده نو راځي مو سره اوسې د دې روغې په حواله سره یو ویډیو جوړوم نو راځي مو سره اوسې چې دې د دې باره کې سوای محنت کرے فریقین زمنگ دا امید دے جی دوبے ماں آئندہ رہ پارا دا روغ اب بالکل دا سے روغ ہے چرا انتہائی لد اخلاص اور دا زبردست بتایا متاثر ٹونا دنیا ہو رہی ہر جگہ کیوں کرے دے روغ نہ پاخرے کی بل حال شتے نہ یا تا اس امریکہ نہ افغانستان نہ کم کم زین نہ والے کہ ہر سو گے اخر بہ بیارہ سے چران ہوتا والله سبحان خان ہم ډیر غریب و درد او ډیر پدی بیمار حالت کې هم ډیر زاهر کا نور د خدای لپاره را پاسې د ملک او د قوم خدمت وکړه دا ټوپک وګورځوي او چاره بلچی را والے مړو له قبرونو وباسه او را پاسې د مسکینانو مدد وکړه او ګل ډوډۍ ورکړه پر بندو له جامې ورکړه مسکینانو د کوند روند د زړه دعا جوړ شه دا سبحان خان اړه بچو ته هم درخواست ده او دا سید علی روډ مرګرو ته هم چې د خدای لپاره سید علی بیمار رحم پیو کړه خپل زړه د قبرونو غرورونه را خپل اندګه بچی دشمنی و نوزا نہ رو ملس میں وجہ لو چوس رو اشوا نو دے بن راز عزت بو ولا ورزم دا خوئی پیدا کے دا نہ چنن دم دے مال را شو زد نہ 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 اگ سڑ عزت مند چ بل ور شو غاڑ ور کی او دا اخلاص ہے ور کی نو خدای رب جلال دے دی اخلاص پخبل دربار بارے قبول کا یا یو درخواست کوم دے دوڑو پری کہ بولو منو تم دو خدا جو سمرا مل مان راغلی دی قدم با قدم دا سحر نہ دوسا پورے ڈیر لاڑ لا ڈیر لامڑ لا نو خدا پخپل پورے ددا سے حالات نہ بچا خدا پخپل بچیا دا اور دا دشمنی نہ بچا او خدا دا پاکستان پر دی سخترین بے روزگارای دا ور کے خدا بچو تا دا حلال روزگارونه دا خپل در ور کے او بیمارانو تا خدا دا ټول صحتونه ور کے او بے روزگارو تا خدا دا حیا روزگارونه ور کے او ولا هر جیل کی دی دومره خلق دی تنگ دی خدا دا ټول توبه قبول کی او دا ټول مسلمانانو صلح وکي جملہ مسلمانانو صلح ہے او خدای بار کے لیے کہ راجم بابو کون تے سڑے پیدا کامین ہوا آمین راجم بابو کون تے نہ ہم نورا خبر نورا خبر خانانو خبر نہ کو راجم بابو کون تے سڑے خدای پیدا کامین ہوا آمین زے راش نگر نہ رپا مگر کڑے مو پکور کے نیم کے نو لگا سخ وقت چودا زمنگ سید علی رو رضا کول او ددی بی بی دا درات ولی خان او زمنگ د قدمونو نہ خبر او تلوا اللہ رب جلال پوڑے جوڑو زمن خان نے خان تا اللہ کا پٹکے او سیروا چول امین دی وای برکت دے خدا سے وا کی عمر دے ولا خدا ډیر ور کی عزتونه دے خدا سے وا کی من دا عوام پلس کی نوم نراول خورا بس تا پلس کی خامہ خاص پل نوم را وصل غوړ من دا مدینه منورې جانان په مدینه منوره کې په قبر هر کې در خوشاله دي نو متیان غاړې ور کړی کی خدای من دا غ پلس کی نوم را وصل غوړ خدای زمون را ټول لال اولاد حامی او ناصر شه بدبخت ورځ خدای ټول پامان کا او ګلی اړه خدای پدا سے اخلاق او آباد کا ګلی اړه خدای په دین آباد کا ګلی اړه خدای په تاسو خوشاله ددی زما مٹکڑے پری ٹوپک ماچ اڑان دکڑو پختلان گرے ٹوپک ماچ بل فکر پر کین چې کوم مشر دی سید علی بای دمو سره موجود دی او دینه معلومات کچھ دی سنگ دی روغه تغاړه کی خود او آیا دی مخکسه سوچته او مشرانو موږ
کم ماشومانان دی هغه له سپیږه مور کی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خیر الحمدلله تاسو خیر خیر دی بالکل دا پیغام ورکې وې او سنگم دی روغه ته غاړه کې بدل او سبا ور شکریہ ادا کروں اور آگے نہ پس داد جرگے دا مشران ہو چرائی پر کوششوں سر تم دا خبر الحمد للہ ختم پیغام کچران تو دا اور کم جی زم دا دشمنی ڈیر وقت نہ داڑی را مشہور دشمنی ہوا دا لکڑا ہر دے کے پتہ خرچ ہوا تو دے مین کردار چکن دماز بے دے حضرت علی نمی دے اور پدی دشمنی دشمنی دوران کے ماں پدی بندی تعلیم ہو آگے تعلیم دا سیلر والا چنن زو تاسو مخام مخ تاسو ورته وایم نو پیغام می دادی ټول ته په خپل بچو سبقونه وای ته پاره طریقې زه خپل بچی کم تعلیم تک او دا مسلونه جو څه جوړیږي نه موږ ډیر زیات عمر کوی سم ته جوړ نکړو نو د دې خبرو څخه جوړیږي نه دا خبرې ختم کې او په خپل بچو سبق کله تاسو په خپل بچو سبق ان شاء الله تاسو په خپل مخ کولای وي جی دا مرګر ته دا مو وای چې تاسو د دښمنۍ د سونه وښنه سٹارټ او دې کې تاسو ساندت لګی چې سونه خلک مرګری او پاتشي تاسو کشران یا دغه غاړي دا سونه سب اندازه شته تاسو جی بالکل دا دشمنی خود لمبے پائر پہ 1960 کے شوے دے ہم دے قرآن سر جی خود کے بیا اسٹیپ بائی اسٹیپ دا دشمنی تازہ شوے دا وہ چکم دے دادا دل چکم دے تقریباً 8 سال ہو جی اور پدے کے تقریباً جی او 60-70 مڑی بداغے تر پشی ہوئی 60-70 بدے تر پشی ہوئی وہ بیام داغے خیر خط درا چی مون روگا کو نو ٹول دا جی دا ہمارا ریکویسٹ ہے جی بالکل دو دشمنوں سے نہیں جڑی گئی دور دسا وقت ہے پھر بچوں سے بکن ہوا ہے اخبار دشمنی طرف گنے ختم کے سنگ جی سیدلی بھائی ذکر کو حضرت علی حضرت علی کاری مصر موجود تھے چاہے ادیدہ سے کم ہو یو دغو کچھ پلار زڑ کے زان لتم نہ جوڑ کچھ غرو تے مجبور کو حضرت علی السلام علیکم السلام سنگ جی بھائی خیر شکر حضرت علی بھائی سو ویل والے پلار دیم ڈیر جات خوشحال دستا سننا وچ تعلیم جی وے کو دار جو مجبور کلم جمع غرو تغاڑ کے خدا مین کردار تا سو وے نو سو پیغام ور کوي زو جی لاول خپل والے سے ډیر شکریہ ادا کوم چې لکه دومره وخت چې خلق په دشمنو کې د بار نشي وتلې د پیسو د غاړې مسلې د هر قسم مسلې د بار د وتو مسلې که توځې اوس په سکیږي څه چل بکیږي په دومره وخت کې چې کومه زما والد صاحب په ما سبق وي لګیا دی لا وي او ویم ویرا باندې نو ما بیا خپل والد صاحب ته دا وایي چې تاسو مطلب څه کوې نو دا ښه نه دي مطلب دښمنه نه څه جوړیږي نه چې څومره د مال حال بربادي ده د ځوانانو تباهي ده د وخت تباهي ده بلکې ما ترې یو کس داسې وایي چې یو کم شي تباهي نه ده د هر څیز تباهي ده نو زه خپل څومره زموږ مشران دي یا کشران دي نو زه هغوی ته وایم چې مطلب دا لار مې اختیار وې موږ اختیار کړه په موږ باندې تیر شو موږ ته پته ولګېدله نو زموږ به یو ښه دغه دای مطلب خپل کشرانو ته یا مشرانو ته چې دا لار مې اختیار وې موږ باندې تیر شو او الله دې په داسې وخت پچانه راولي مننه جی عزت علی بھائی ډیر خپل خبرې وکړل دا وخت ډیر سخت وخت او ماشاءالله ما شو چې کوم هغه ایجوکیټر خبرې وکړل کني داسې ما شو مانان هغه سره ډیر ټوپک یو یاد هغه ځکه چې پلاران او ته ګوري او پاغه نشه قدم من رواني ډیر خو سوچ لري او ډیر مننه جی ملګرو دغه سبحان خان موږ سره موجود دی یک منیسټر چې د بلې فکین چې کوم مشر دی د بلې ډلې چې کوم مشر دی دا یې به تاسو کوم چې هغه ست تاثیرات لري په دې باندې او چې روغه وشول دي سو پیغام ورکی یانګ سره سلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ننا دجون کے کم خوشحال اور رضی نن لکول نہ خوشحال اور دا دل کا دا اختر دا خوشحال ہے شان دا تو کتے دا نن جواد من پدی خاندانوں نو کہنا بلکہ پری ٹول کل کی پری ٹول علاقہ کے دادا امن یو زیر دے دا بار تم تا سپا میڈیا پر ذریعہ بانے دا میسج خوری گی چی پختانو دا امن غواری اور دی دا سے مضبوطی جرگی دی پختانو دا پختو چی کم دا دا لکا دا چی بریٹش سنگا ان ریٹن کنسٹیوشن دے دا دا پختانو دا اجریم دا شن دا ان ریٹن کنسٹیٹیوشن دے پختانو دا روایات او اقدار تاسو بدا وری دلی کہ دا بچا تا چا نی وی لکھیار پدی خبر کہ زما اردو کا چکی کی یا بیا و انگریزی وچ زما پکے انگریزی کا چکی کی یا بیا و انکو والے وچ زما پکے انکو کا چکی کی یا بیا فرانسی وی چې زما پکې فرانسی کا چکه کی یا به روسی وی چې زما پکې روسی کا چکه کی دا پښتانه دی وی چې منګه دا کار
ځکه نه کوو چې دا موږ له پښتو اجازت نه راکوي. دا لکه هغه زموږ عام ریټن کانسټیټیوشن دی. ایا وایي دا زما پښتو ده، پښتو عین اسلام دی. اسلام کم اصول دی، کم روایت دی، پښتنو مشرانو په ځان باندې پل کړی دی. هم چې دغه قرآن پاک قدیم کې چې کم آیاتونه دي په سورہ حجرات کې، تاسو دې ترجمه درته کوم، کته وایا کم وایم، که تاسو نه دوه ډلې یا دوه فریقه یا دوه مسلمانان په جنګ وجدل باندې اخته شي، نو تاسو پاسه داسې غیبر دی، حکم دی د الله تعالی په تاسو پاسه په دې منځ کې تاسو خیر ولټوئ. نو اردو یو خیر دی چې درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ تات کے لیے کچھ کم لیتے کرو بیا دا پر انسانانو کے کرو بیا پیدائش پرختے پیدائشی اوغیدہ مشران رفاسی خپل آرام ختم کی، خپل پیسے لگی، خپل تیلون لگی، خپل وقت پدی ماد پرسے پا وقت کے، اور صرف دا یو مخی کی اللہ رضا کو، اور دا خلق طبعی نہ راوڑو اور دلید دی اور دلید دی راتون کی میں بچو مستقبل روخانے سے نو داغی کی شوشن لوگ واجر بولا لاور کی من بہت دعا گانے کو ملگرو دغه دغه کلیوالوم چې کوم دل دکی موجود دی دغه نه معلومات کوم چې آیا په کلی بسا سره دی وزیر دی روغ سره او دغه څه پیغام دی. السلام علیکم. وای سلام سجی سنگه خیجی ربانی تارو پرسر زما جی سجاد احمد نوم دی او یونین کونسل کټاټ ناظم یم او سید علی بھائی زما کزن می دے او حضرت علی می خرائے دے نو دا دیکھو یو ډیر خ پیغام لاړو چې په کومه معاشره کې امنی نو الت زندگی ډیر خپل تیریږي دا گلیاړه بیسیکلی دا زید چې د خلکو سره په د دې دا ټوپک چونه دا دی یو پیشن نو دا خبره بیا په دې کې بدار ټوپک او تماچې به چې ګرځول نو بیا دشمنو تور سو دا خدا سي مشهور دشمنی و چې لکه 1960 کې د کلمبی فایر شو عثمان زاده لا د سوب خان لا مس کې دشمنی شو رسان ماما د دې مس کې دشمنی و بیا ابو ذر راغې بیا پکې روغ شو ل بیا پکې ابو ذر غ دغه مو شو اوس دا دی غ نن دا دی اته کال پس چې د ابو ذر د مرنه پس چې دینو سید علی لا حضرت علی دی بلال دی مطلب پیرزاده دی پخپلو کې کی ناستو جرګه و تکې ناستا سوال مینت و ته کو هغه دشمنی چې دنه دادی ختم شو او قران پاک لاس کې خو دل شو هغه دشمنی چې دنه هغه پر اوره کې بدل شو دی به آینده د پاره په دې خپل کلی علاقې کې دواړه بریکین لکه درونو وخت یې او په دې کلی علاقې کې بچ دینو پرمن پیزای او ان شاء الله آینده د پاره به په دې روغه کې خیری سوالیشن نکېږي او دا روغه به ان شاء الله یو قائم روغه در د دې خلکوم دا نظر دی او زمونږم دا نظر دی چې ان شاء الله دا روغه به یو قائم روغه منه کوم جی بل تاسو دا چې ګلیاړي نوم خلک وری دا لري چې لګوي ریږي اوس وایا خلکو ته چې آیا ګلیاړي تر دلی شي څه پیغام کوي هغه ګلیاړو خو د مینه محبت زید امیر جهان لالا ناس تیلتا یوسف خان شیربانو مطلب دا خدا سے د مینه محبت زید ته خور سوکرات لیشی دا د دې خلکو پړونو کې چې دی مینه دی محبت دی دا د مینه ډ خلک دی حالانکه د ګلیاړي دا خوره داسې خوره چې دا د خلک ډیر قابلیت دی ایجوکیشن کې چې څومره مخکې تللی دا ډیر قابلان خلک دي دی خور ډیر قیمتي خلک ورکه دا ډیر پښتانه خلک دي خو یو دا د بد مرغه داسې قسم دشمنی پکې نو ان شاء الله چې دا قسم خبرې ختم شي نو دا د ګلیاړي خلک په سیاسي لحاظ هم په هر لحاظ باندې به ان شاء الله ډیر مخکې زی او د خپل علاقې نوم به په ښه طریقه خلکو ته وړاندې کړي نو بیا به خلک وي چې دې کې ښه سیاست دانانی په دې کې چې دنو ښه افسرانی ښه ډاکترانی ښه انجینرانی نو په ښه طریقه باندې بچې د ګلیاړي نوم وړاندې کیږي د ټوپک په نه د تعلیم په لحاظ به ان شاء الله ګلیاړي ډیر زیات مننه سنگ جو سجاد بھائی وج داړي له پښتانه خلک دی وړي زرخیز از مگر خو د بغه مرغ د دشمنی په سٹارټ پی او غم چې کمنه داړي د اختتام جو نو ډیر مننه جی خوشاله باد د ټول نو مخ کې زو د دې جرګي مل کم جرګي چې را کوم روغه کړی دا دوی په خپل جرګي ملکی کړی دي او تک دوی په کړی ری اغه جرګي ورته زو حراج تحسین پیش کو چې هغه به دسه چې په دې زینو کې کمی نور روغي د غری پتنيري او ان شاء الله اغه کې اغبم پروغه کې بدلی
او دا کم دیرینی دیرینا چې کم دشمنی و اغنن په دوستۍ کې بدل شو په دې باندې ټول خلق خوشاله دي ټول کې پی کې خلق په دې خوشاله دي بونیر کې په دې باندې خلق خوشاله منو کړی دي ان شاء الله د دې روغ سربا په دې هیته کې په دې کړی کې او په دې یونین کونسل یا په دې علاقه کې یو امن براشي او دلته به خلق چیرې یو ترقی براشي او خلق په ان شاء الله ډیر د خوشاله ژوند چیرې امینوالو موږ سره د دې جرګې چې کم مین کردار دی او کم مین مشر دی عنایت خان هغه موږ سره موجود دی او د هغې نه مدا تپوس کوم چې آیا هغې څونه منډې تړلې په دې کیو والی او هغې دا نن کامیاب شو نو څه تاثرات په دې باندې لري؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه اول خو زه د برق میډیا والا وروڼو ذکر نه ډېر شکریا ادا کوم چې دې مقدسې ځای ته ذکر نه حاضري وکړه. دا تقریبا سره 25-26 سال دشمنی ده. په دې کې ډېر جانونه چې کوم نه ضایع شوي دي. تاسو ته به هم کېدی شي پته وي. دغه شان چې کوم نه زخمیانه دغه شان نور هم چې کوم نه سوک سپېړه داسې ژونه پکې ډېر زیات شوي دي. او زما تقریبا څه 15 میاشتې وشوې. خو زما نه وروستو مخکې ډېرو مشرانو په دې کې منډې ترډې کړې وې. هغوی له الله تعالی د هغې اجر ورکړي. ډېر کوششونه هغوی هم کړي خو اللہ تب پاک وقت کے نو منظورہ نو اس پتی وقت کے اللہ تعالیٰ میرے بانی وہ کر لاؤ زما پر وڑا خلے بانے اور زما دے مل گرو دا زما سر چرا کم نج دے ناستے اختر حسین دا دا پیپل کلی دے اور دے زما سر چکم نے پتی روغ و سلوح کے گرد چر لی اور ڈیر کامیاب ہے منگلا خدا پاک راک شکریہ ادا کم سبحان کا کا دی زڑور دی زڑور کا کا دی او دو سیدری وای دلی او د بلال دی پیرزاده دی الله دی قدر وکي دغه چې بدی خبره کې چې کلم مون ورغلی یو دی کاکا سره مون پاغم لا تړ کې روستو پسې روان یو چې کلم ورغلی یو مون بدو یو چې د کاکا وخت یو خبره وکړه چې ما هو مرګ تیار دی خر مو تر ده او زړه ورکا کا دی خان کا دی دوی سره ده خو به هر حال کزه کرن سي دري دل بلال دل ز کلم ورغدای ما نو اغه زما یو خبر نه ده ورزودي او زما اداري خبري مرګي تیا کړی دا اور خبره زما منل لجي او الله دې قدر وکړي تاو جی مننه جی تاسو څنګه یې خپل خبرې ول شاو دا پښتانه دي او پښتانه کلم چې جرګي او بل فریقین لړ شو دغه قدر او عزت کی نو نن د دې مشران په وجه باندې دا روغه چې ګم بنوش ولوم د دې ډیر شکرګزار یم بلکې مونږ نه ټول ګلیاړه او دا ټول خلک د ډیر شکر کوم مونږ سره دغه ډلې او بل مرګري موجود دی لخر چې په دې ډلې کې ډیر یو غټ نوم لري دغه نه مدد تاسو کوم چې س پیغام ورکي او وایا روغه شو ول په دې باندې خوشاله دي او کنه او س پیغام ورکي مې تاسو بسم الله الرحمن الرحیم. شکر ته تاسو او د عنایت خان دی او دا نور خلق دل ترالو زمونږ دا روغه جوړه کړه او زمونږ دا روغه وشوا. دا تقریبا سو د شپېتو کالو لانجبه وا زمونږ د نکونو د ترونو او به شکر د نن خدای پاک وارا کړه او زمونږ خو ټول عوامو ته دا د غلطې بس بالکل لکه جنگ جګړه د دې خبرو نه د دې دغه نه سو جوړیږي نه او چر چایم نو چې لکه مونږ ته وی دی عنایت خان دې ته وی نور داسې چر علاقې سو خشران یي چې هغې ته وی او دا خپل لانج ملګرو دغه مونږ سره امین الله د سبحان خان نوسی موجود دی او دا زمونږ په تیره تیره ملګری هم دی او ډېر زبردست انسان دی. په دې دښمنۍ دوران کې هم دی په مردان کې پاتې کېدل او هلته کې خپل تعلیم جاري ساتو. نو دې دا معلومات کوم چې څه پیغام ورکي او آیا د دښمنۍ چې په دې باندې کم ټایم کې دا او راغلی وه نو د هغې خوالي سره سوالي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر جانی او مالی او ارسي نقصان لګن او عوام له پیغام ورکړي او سخت لګای لګي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شام خان دښمنی چې دې دا د وړو وړو مسلو دا نه خبرو نه جوړیږي. الان کې مشران چې دې سوچ دې کې یادا څه غلطه راځي چې هغه له وجه دا څه ځان جوړ شي. نو چې دې دا تعلیم په حق زده دا وایي ورکول واړم چې دا ټول ځوانان ته خپل تعلیم باندې فوکس ورکړي چې څنګه نه هیڅ نه جوړیږي. اخرې سره روغ ده کار څومره دغه وشي دا زمونږ دومره دارې دا دښمنی تیره شوله. الحمدلله نن زمونږ روغ وشوله. مونږ ډېر زیات خوشحاله یو. آینده زندگی به انشاءالله مونږ درونو په شان تیرو. مخکې هم داسې په وړو وړو مسلو په خبرو باندې چې دې مسلې جوړ شوې وي آینده به انشاءالله مونږ درونو په شان زمونږ دوستان دي. مونږ به انشاءالله درونو په شان دوستان زندگی تیرو. مننه
مې لړی د خپل خبرو چې زمونږ روان دی په معمولی خبرو باندې زمونږ یو بل سره افغان د مشرانو راغلی او هغه تقریبا شپېته کاله هغه دښمنۍ وکړلې ده او قتل دغه روغه د دواړو فریقینو خبرې چې هغه یو بل له درورې لاس ورکو او د شپېتو کالو هغه دښمني په رورې کې بدله شوه. نو زمونږ هم دغه پیغام دی یانګسټر ته ټول چې کوم د ټوفک تماشې شوقیان دي د وړو وړو خبرو باندې دښمنۍ جوړي نو دغه دښمني تاسو د هغې خبرې ودرې چې په دې کې کم از کم د سلو نه سوا مړې شوي دي او ډېر زیات نقصانات پکې شوي دي. نو ملګرو بس دغه پیغام د ټولو ته ورکوم چې په دغې وړو وړو خبرو باندې یو بل سره دښمنۍ او جګړې مه کوئ. نو بس ما لا او زما کیمرامین منصور لرا کې اجازه چې کوم ځای یم نو هادو بازو سي.